بله سلام ګرانو زده کوونکو. زه راغلم چې یو څو جملې د سویډني په پښتو ژبه کې تاسو ته ترجمه کوم. خدای وکړي چې تاسو ښه ورځ مو شروع کړې. اولې جملې نه شروع کوو لکه پرون غوندې. هور är det؟ په جواب کې کولی شو چې وایو هور är det یعنې څنګه یې ته، څنګه یې ته. په جواب کې کولی شو چې وایو det är bra. زه ښه یم او tack تشکر. Jag är frisk. زه یم جور. Jag är inte sjuk او زه نه یم مریض. پس له دې ځو چې دلته ځو لیسا چې شی ویلې ده. دلته لیسا تاسو ته تشریح کړې ده چې نن کومه ورځ ده، پرون کومه ورځ و او بل پرون کومه ورځ و. Det är onsdag idag و نن ده چهارشنبه ورځ او پرون و سه‌شنبه، بل پرون و دوشنبه ورځ. Det var tisdag igår och det var måndag i förrgår. و idag و دوشنبه بل پرون. دا و سه‌شنبه پرون. فرق دلته متوجه سه یو ډیر فرق ده. یوی ار لري او بلې وار لري. ار او وار دوه یو لغت ده، خو ار دا معنا ورکوي نن ده چهارشنبه، پرون و سه‌شنبه یعنی گذشته حالت ده، تیر سوی حالت ده. دا اوسینی حالت ده او دا گذشته. لکه چې مونږ هم پښتو کې عادت لرو وایو نن چهارشنبه ده، پرون سه‌شنبه و. دومره فرق ده، ډیر فرق نه لري. پس له دې لیسا غوښتلې ده چې تاسو ته د مسج لیکل زده کړي. خپله یو مسج لیکلې ده، شروع کړې ده. یا heter Lisa Karlsson وای زه نومیږم لیسا کارلسون. میت personnummer är وای د ما personnummer یا امغه څلور شمیره ده. دلته یې خپله نه ده لیکلی، ځای خالی ده، ولې چې دغه personnummer هر څوک هر چیرې نه لیکي. او دلته ویل ده jag har en tid hos doktoren idag. وای زه لرم یو وخت ډاکټر سره نن ورځ. Jag kommer till skolan klockan 9:30. وای زه راځم تر مکتب پورې 9:30 بجې. لیسا دغه مسج تاسو ته د دې لپاره لیکلې ده چې تاسو زده کړئ چې څه رقم یو مسج چې تاسو غواړئ مکتب ته ولیږئ، یو ورځ نه راځئ یا ناوخت راځئ، غواړئ یو مسج مکتب ته ولیږئ، نو دغسې یو شی تاسو لیږئ. په دې کې مهمترین شی دا ده چې تاسو وکولی سئ چې خپل ټول معلومات مکتب ته ولیږئ، د دې لپاره چې مکتب ومو پیژني چې تاسو څوک یاست. مثلا شاید که تاسو ووایئ د ما نوم ده فاطمه، شاید دا مکتب کې یې 10 دانې فاطمه، نو هغوی ته ډیر مشکل کیږي چې دا پوسي چې کوم فاطمه. که تاسو دلته خپل personnummer ووایئ، بیا هغوی پوهیږي چې کوم فاطمه نن نه راځي او کوم فاطمه نن به راسي. ښه، د دې جینه دلته تاسو ته ویلې وه onsdag نن، tisdag igår او måndag i förrgår. او سبا ته ویلې ده چې سبا کومه ورځ کیږي. سبا پنجشنبه او بل سبا هم جمعه ورځ کیږي. دغه دوه ورځ موږ او تاسو رخصت یو، مکتب ته نه راځو او هیڅ کارخانگی هم سبا او بل سبا ته تاسو نه لرئ. نو هیڅ ضرورت نشته چې ما ته او لیسا ته مسج ولیږئ. سمه ده؟ اوس ځو کارخانگیانو ته چې کارخانگیان مو چی شده؟
اول هغه کسان چې هیلتید ده او دلتید ده هغه ټول په دغه بخش خلاص کی دغه جای نه شروع کیږي دغه جای نه شروع کیږي SMS till skolan وای څه رقم یو مسیج یا پیغام مون کوي شو چې مکتب ته ولیږو دلته مختلف شیان ده مثلا دلته لیکل شوی ده hej jag heter Ali jag har tid hos tandläkare وای د ما نوم علی ده او ما یو وخت درلود د غاښو ډاکټر سره میت پرشون نمبر ار یو پرشون نمبر هم داسې لیکل شوی ده دلته نو دلته QR کود هم لري تاسو کولی شئ دې ته غوږ ونیسئ دلته مختلف مسیجونه ده یا هم پیغامونه ده چې تاسو کولی شئ چې مختلف شیانو ته زده کړئ مثلا دلته ویلې وه چې زه تنلیکرې سره وخت لرم دلته ویلې ده یا heter Fatima jag kommer inte till skolan mitt barn är sjuk د ما بچی مریض ده دلته د بچی له خاطره ویلې ده چې زه نسم کوی مکتب ته راسم او دلته چې شو ویلې ده خپله یې ویلې ده هی سیسیلیا څوک ده دغه کس ده چې د تاسو مسیجونه اخلي او اداره کې کینی هغه سیسیلیا نومیږي هی سیسیلیا یا ای خوک زه مریض یم یا kommer inte till skolan hälsar مختلف مسیجونه ده دلته وقتی چې دغه مسیجونه مو خو ولوست پس لغې تاسو دلته راځئ او دلته چی شي کوئ دلته خانه خالیانې ده تاسو دا خانه خالیان خپل نوم سره او خپل پرشون نمبر سره تاسو ډک کوئ ټول هم داسې ده خپل نوم لیکئ خپل پرشون نمبر لیکئ هغه ډکوئ بیا عکس نیسئ لیسته او ماته لیږئ دلته 4 فصله ده تاسو نه وبخښئ 4 فصله نه ده دلته آب و هوا ده دلته مثلا هوا وریځ ده دلته واوره اوري تاسو باید هر یوې په لاندې کې ولیکئ دلته هوا ډیر ګرم ده تاسو باید دلته ولیکئ det är varm دلته باران وریږي دلته لمر ځلیږي او دلته طوفان ده بیا دغه بخش ته ځو دغه بخش هم onsdag 20 maj ده چهارشنبه 20 maj ده hur mycket är klockan ساعت څو بجې ده دلته ویلې ده skriv ولیکئ دلته د دې لاندې تاسو لیکئ ساعت څو بجې ده ګورئ بیا یې دلته لیکئ بس خلاصو ده اوس هغه کسان چې دلتید و کارخانگی هم دلته خلاصیږي مګم هغه کسان چې هیلتید ده دغه کارخانگیان نورم سته هغوی باید دلته هم دوام ورکړي دغه کارخانگی د دې جنه شروع کیږي onsdag 20 maj svara på frågorna till texten وی جواب ورکړي پوښتنو ته د هماغه تکست نه چې تاسو ویلې ده کوم تکست هغه تکست چې د یوسف په مورد کې وه هغه چې تاسو ولوست بیا یې مې ولیکل اوس سوالو ته باید جواب ورکړئ varifrån kommer یوسف وای د کوم جای نه راغلی ده یوسف مقصد ده د کوم مملکت نه راغلی ده یوسف var bor یوسف چیرته ژوند کوي یوسف hur gammal är یوسف وای څو کلن ده یوسف hur många barn har Emma och یوسف وای څو دانه بچیان لري اما او یوسف vad jobbar یوسف som وای یوسف د چی شي په حیث کار کوي د چی شي په حیث کار کوي مثلا د خیاط په حیث کار کوي د نجار په حیث که د معلم په حیث کار کوي
دغه تاسو باید ولیکئ. دا هم onsdag 20 maj ده. ویل ده ett år یو کال ته وایي. 4 årstider. څلور فصلونه لري او 12 میاشتې. یو کال 4 فصل لري او 12 میاشتې. دلته زو ګورو هر یوه ټوټه یو میاشت ده. هر یو ټوټه یوه میاشت ده. دغه چې دلته سپین ده دغه پسرلی ده. وار نومیږي. په سویډني کې وار نومیږي. او وبخښئ دلته ژمی ده. ژمی ده دا وینتر نومیږي. وینتر نومیږي. دغه بخش د کوم میاشت نه شروع سوې ده؟ د دسامبر نه شروع سوې ده او فبروري کې ختمیږي. دلته د میاشتې نومونه ده. تاسو کولی شئ چې ووایئ. بیا ځو مخکې. بیا د مارچ نه شروع کیږي تر مای پورې. کوم وخت د کال ده؟ کوم فصل ده؟ دا پسرلی ده. داسې شین یو خط لري دلته. پسرلی ده. پسرلی ته سویډني کې وار وایي. او د دې جینه د کوم میاشت ده؟ د یوني میاشت نه شروع کیږي تر اګوستي پورې. دوبی ده. ګرمیان همغه ګرم وخت چې ټول درختان او ټول جای ډیر شین وي. دلته لږ شین ده او دلته ډیر شین وي. بیا ورپسې منی راځي. منی ته چې شي وایي؟ هست وایي په سویډني. دلته یو نارنجي خط تاسو ته لګولی ده. شروع کوو د دغه میاشت نه. د دسامبر نه شروع کیږي دا میاشت. دسامبر نه شروع کیږي فبروري کې خلاصیږي. دا یې د مارچ نه شروع کیږي مای کې خلاصیږي. او دغه بله د یوني نه شروع کیږي اګوستي کې خلاصیږي. سپتامبر نه شروع کیږي تر نوامبر پورې. نو موږ 4 فصلونه لرو. یو کال کې 4 فصلونه لرو او 12 میاشتې لرو. تاسو باید پوه سئ د دې باندې چې څه رقم تاسو کولی سئ چې ووایئ د میاشتې نومونه او د فصلونو نومونه. په یو کال کې مثلا 4 فصله ده او 12 میاشتې دي او کوم فصلونه ده او کوم میاشتې دي. تاسو باید د هغې لیکل مو هم زده او ویل مو هم زده. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. ښه ورځ تاسو ته غواړم. ښه رخصتیانې. سبا او بل سبا پنجشنبه او جمعه تاسو رخصت یاستئ. هیڅ ضرورت نور کارخانگی ته نسته چې وکړئ. بیا له خیر دوشنبه په ورځ یو بل لیکخون جوړوو او تاسو ته همدلته همدغه صفحې کې ایږدو. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. خدای په امان.